نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ويل لكل همزة لمزة الذي جمع مالا وعدده صدق الله العظيم سورة الهمزة سورة الهمزة ذکر چی دا سورت اولنی آیت کی لفظ دا همزہ راغلی دا سورت میں کی سورت تی دا ہجرت نا اڑان دی نازل اعتبار دا ترتیب قرآنی سرا دا سورت یو سلسلورم نازلی دو پلحاظ سرا دا سورت سل دو دیرشتم دی سورت کی یو رکو نہ آیت ند ہمک کی سورت کی دا کامیابی اصول بیان پدی صورت کی گناہنا داغین دا بچ کے دو ترغیب ذکر کی اللہ رب العالمین پدی صورت کی دری بد عادتنا ذکر کی چی دا دری بد عادتنا تاسو بد زان نبو باسی دا دری بد عادتنا والا خلق غلط گمان او خیال ذکر کی او بیاد دی سزا دا جہنم اور او عذابنا ذکر کی مکہ مکرمہ کی سکسانو چل نبی علیہ السلام بدترین دشمنان لکہ امیہ بن خلف ولید بن مغیرہ وغیرہ دیب نبی علیہ السلام پسے شاعت خبری کو مقامق پہ ہم دا نبی علیہ السلام بے ادبی کو او بخیلان او شمان دمرو چمال پہ جمع کو دا حلال حرام تمیز بالکل نو او بیاد بھی غلط خیال داو کہ بس زامن دا مال من سری من کا ہمیشہ پا دنیا کی من بچرتا ملنشو اللہ جل شانہو دا صورت نازل کو او پدی صورت کی ددر خلقو قباحت بیان یہ صورت کے اولنی بد صفت او بد عادت ذکر کی دا همزہ اغا عیب توی چی سوک پچا مخامخ لگی مخامخ پچا الزام لگی تغلی تڑاگوی وغیرہ یہ تا همزہ ہوئی او لمزہ چی شاعت سڑی پسی خبری کی دا دوارا بد عادت کلی مخامخ پچا عیب لگول پچا الزام او تحمد لگول او شاعت چا پسی ڈرامے کول دا دوارا حرام دی دریم بد عادت چی پدی صورت کی بیانی کی اغا نمال جمع کول او داغی حق نہ ادا کول صرف شمیرل او خرچ کول نا او بیا پاغی کی دا ظلم او دا گناہ ہس قسم خیال نساتل دا بد عادت مال خدی حلال خوچدا شریعت حق و سر ادا کے او مال چی لگم بھی کچھ حرام بھی او داغی حق نہ ادا کے ندا بیا صحیح بیا دا دی مال جمع کون کو او دا دی دو خراب صفتن والا خلق کو انجام اللہ ذکر گئی چی پا قیامت کی با اللہ پاک دا پور بلکڑی شوی کی واجب او تم ربتیجی چی داغی اغا گرمائش پا ظلون ترسی دنیا کی چکل انسان سلکار پری دن سڑے ٹول ختم شد و جہنم کے وقت میں دل نی نو دا اور با دم رضیاتی چی ظلم دن نسوزی خودی بمڑکی گی نداو پا دا عذاب او بیا دا کافران با دا اور پستنو کی بند کریش یعنی اچھتی غرغنڈے بوئی او دی بداغے پا منس کے بندی او دا اور با پدی باندی بلی نو دا دی خلقو حالت بیانے گی مسلمان تپکی دا ترغیب دی او دا ہدایت دی چی دا دی صفات و رضان اساتا دا بد صفات انجام یا بد دی اللہ جمع و تاسو دا دی حالاتنا اسات نو فرمائی بسم اللہ الرحمن الرحیم ویل حلاکت دیوی یا دا جہنم یو خاص کند دیوی لکل همزت دہر عیب مخامخ لگون کی دپارا حلاک دی شیخ سو چه مخامخ پا خلقو باندے عیبون لگی
دا باندې سړی بی حیا دې پروام ني چې 50 دا عیب لګوم دا بخپشي او یا دا ګناه دا مخ په لګي او دا خپل یو بادری او بادری غني چې ما ته څو سویر دي الله فرمایي دې هلاک بچا عیب لګي بي ځان لو مزتن او عیب لګي شاته چا پسې خبرې کوي غیبت کوي تهمتونه لګي شاته پسې ډرامې کوي نن سبا دا خلک دې هر سړی لګیا دی څوک هم ته پاتې نه ته عالم پاتې نه ته امي پاتې نه ته غریب پاتې نه ته امیر پاتې شاته ډرامې شروع دي تر دې چې خپل علماء پسې زموږ مسلمانان نن ډرامې الله فرمایي دا خلک دې هلاک شي ډرامې چا پسې نه دي پکا که غریب دو که مالدار که عالم دو که غیر عالم دو ډرامې چا پسې پکار نه دي ګناه ده دریم صفت الذي غکر جمع مالا وعدده چې دې جمع کې خپل مال او شمیري بخل کې صرف جمع کول او شمیرل کې لګي نه يحسب ان ماله اخلد دې خیال کې چې یقینا دا مال د دو دی همیشه ژوند دی پاتې کې کلا اس کلدا سندا لينبذن في الحطمه دې بخامخه ورزول شي کاغذې کې چاغه انسانان په میده کې زری زری کوي یعنی دا سزا کې به غورځي چې باغی کې بدی چې خلقي وما ادراک مل حطمه او تا د صفات دا پیغمبر علیہ السلام چې دا حطمه د چخړ کې دوزه سدي نار الله الموقدا اور د الله پاک دی بلکړي شوی د بنده اور نه دي چې خشاک به بلیږي او که خشاک نه نو مړ وي دا د الله اور د مړ کې دوه د ډېرو سوچ او فکر سو کولی نشي التي تطلع على الافئده اغه اون چې دا په ورخیږي دا برسیږي زړونو ته اور بباري او اثر به دومره چې دنه وجود کې بزرس وځي الله دې موږ تاسو وسات انها عليهم مقصده بشک دا اور په بدی باندې بن کول شي د هر طرف دا اور بداسي چې دی به تګیر منس کې وي او غیر چاپیره به دا اور تیرا چاپیره کړي فی عمد ممدده پستن اوچتو کی عبداللہ بن عباس سے فرمائی وہی دا عذاب بداسی لکا غٹ استن اوچتی وداسی اوچتی غرغنڈی بھئی او پمنس کی بیدا خلق ولاڑی اللہ جل شانہ دے او تاسو دا جہنم دا طول تکلیفون نقصان ذکر دا جہنم طول تکلیفون بد کدا یخنیش هم بد دی او کدا گرمیش هم بد دی اللہ پاک دے منگو تاسو بخبل فضل سرا دا جہنم دا طول تکلیفون نقصان واخد آوان الحمدللہ رب العالمين